بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا چپټر نمبر 3 چې مونږ کم کړو پرسپشن والا، هغې کې په دې کانسنس، کنسسټنسي او ډسټنکټیونس کې لږ مسټیک شو. نور خو هغه صحیح و، خو صرف په دې اټریبیوشن کې چې دنه زمانه مسټیک شو. اټریبیوشن او یا دغه سچویشنل او ډسپوزیشنل په دې کې لږ مسټیک شو، نو هغه صحیح نه دی. دا وګورئ، دا ټیک دی، صحیح ده. کانسنس څه ته وایي؟ کانسنس خو مونږ ویلی و چې کانسنس چې دی نه هغه اتفاق رایې ده که نه، چې مطلب ټول خلک په جمع باندې یو ایکشن کوي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ کانسنس ورته وایو. وایي آر ادر پیپل آلسو لافینګ ایټ دس کمیډین. صحیح شو. ته پر ایگزامپل یو شو لځې که نه، او هغې کې په هغې پورې چې دی د هغې جوکر پورې ټول خلک خاندي. صحیح شو. وین ادر ریاکټ ان د سیم وی، که پرس که ټول خلک خاندي نو اتفاق رایې څه شوه؟ سیوا شوه که نه، ټول خلک په جمع باندې خاندي، نو کانسنس څه شو؟ های شو. صحیح شو. او اټریبیوشن چې دی نه هغه سچویشنل شو. صحیح شو. اټریبیوشن سچویشنل شو، ټول خلک خاندي، جو ته ورسره هم په خندا شوې. صحیح شو. نو اټریبیوشن سچویشنل شو. ګوره ټول خلک په خندا دي، اوس تا خندا نه ده درغلي، خو سچویشن داسې دی چې هغه ټول خلک خاندي، جو تا ورسره هم وخاندل. پوه شوې؟ نو دلته کې دا خبره کوي چې کانسنس چې دی نه هغه څه شو؟ هغه های شو، ځکه چې ټول خلک خاندي. او اټریبیوشن څه دی ستا دپاره؟ سچویشنل دی، چې ټول خلکو خاندل، جو تا ورسره هم وخاندل. صحیح ده. بیا وین ادر ریاکټس ان ا ډفرنټ وی. صحیح شو. که پرس کا اوس ټول خلک چې دی نه غلي ناست دي، صحیح شو، او ته په خندا شوې، نو اتفاق رایې څه ده؟ لو ده که نه. دلته کې خو ټول خلک نه خاندي، خو صرف ته خاندي، نو کانسنس څه شو؟ هغه لو شو. صحیح شو. او اټریبیوشنز چې دی نه هغه ډسپوزیشنل شو. مطلب دا جوک صرف تا انجوای کو، لکه هغه جوکر یو جوک وکړو، ټول خلک نه خاندي، کانسنس چې دی نه هغه لو دی، خو اټریبیوشن څه دی؟ ډسپوزیشنل دی، چې هغه جوک صرف تا انجوای کو او بس ته پورې صرف خاندي. صحیح ده. بیا کنسسټنسي څه ته وایي؟ خو مطلب مسلسل چې خلک یو کار کوي، جو هغې ته کنسسټنسي وایي که نه. روی آلویز لاب ایټ د سیم کمیډي. دلته کې اوس دا روی چې دی که نه، د یو شو لځي په هر څه چرړی باندې. صحیح شو. په هر هفته باندې چې دی نه یوه شو کېږي او دی هغې لځي. صحیح شو. آلویز بیهیو ان د سیم وی، که پرس که دی همیشه چې دی نه هغې شو لځي او په هر هفته باندې چې دی ځي جو بس خاندي، په هر هفته چې دی ځي جو خاندي، نو مسلسل یو کار کول شو، نو کنسسټنسي څه شوه؟ های شوه. کنسسټنسي څه شوه؟ های شوه. او اټریبیوشن څه شو؟ ډسپوزیشنل شو. مطلب مونږ چې وایي خنداشین دی که نه، نو دی چې په هر هفته باندې ځي، صحیح ده، نو دی خاندي، نو هغه کار چې دی نه دی مسلسل کوي، نو کنسسټنسي های شوله. او د کم اټریبیوشنز چې دی نه هغه څه شو؟ هغه ډسپوزیشنل شو، ځکه چې چل په ده کې دی، مطلب دی خنداشین دی. صحیح شو. نو ځکه مونږ وایو چې دا څه شو؟ اټریبیوشن ډسپوزیشنل شو. بیهیو ان ډفرنٹ ویز. اوس که پرس که دی په یوه هفته باندې خاندي او په بله باندې نه خاندي. صحیح شو. داسې ریرلی مطلب خاندي، لکه په یوه هفته یې وخاندل، چې په دویمه نو، په درېیمه نو، په څلورمه، بیا په پنځمه باندې بیا یې وخاندل. صحیح شو. لکه دی چې کله هم دغه لځي څه چرړی دی؟ شوله، نو دی مسلسل چې دی نه هغه یو ایکشن نه شو کوي. صحیح شو. نو کنسسټنسي څه شوه؟ لو شوه که نه. مسلسل خو یو کار نه کول دی، چې مسلسل یو کار نه کول دی، جو کنسسټنسي څه شوه؟ لو شوه. او اټریبیوشن څه شو؟ سچویشنل شو، چې په دې یو هفته به د ځکه خاندلی و چې کیدای شي چې په هغې باندې چېرته مطلب ډېره زیاته د خندا خبره شي وه، یا چېرته هغه جوک ډېر زیات د خندا و، چې د صرف خاندلی و، نور چې دی نو اوس دی مسلسل نه خاندي. نو دلته کې هغه اټریبیوشن چې دی نه هغه څه شو؟ سچویشنل شو. صحیح شو. چې دی مسلسل خاندي، نو مطلب دی خنداشین دی، نو دلته کې څه شو؟ هغه ډسپوزیشنل شو. اټریبیوشن ډسپوزیشنل شو. خو چې دی اوس په یوه هفته خاندي او په بله هفته نه خاندي، نو دلته کې هغه اټریبیوشن څه شو؟ سچویشنل شو. صحیح ده. ډسټنکټیونس څه ته وایي؟ ډسټنکټیونس چې دی نه هغه یونیکنس ښایي. صحیح شو. مختلفوالی ښایي، د نورو نه چې دی نو مختلف. فار ایگزامپل اے بی سی، درې کسان دي، درې واړه جوکران دي. صحیح شو. نو ریاکشنز ټو ادر سټیمولای از سیم. فار ایگزامپل ته اوس د اے په جوک پورې هم خاندې، د بی په جوک پورې هم خاندې، او د سی په جوک پورې هم خاندې، نو دلته ډسټنکټیونس ستا څه شو؟ لو شو که نه. ډسټنکټیو یونیکنس خو ستا نشته که نه. یونیکنس په هله ستا و چې ستا صرف په دې اے پورې دي خاندلی او په بی سی پورې دي نه خاندلی، یا په سی پورې دي خاندلی او په اے بی پورې دي نه خاندلی، نو ته خو په ټولو پورې خاندې، په اے پورې هم خاندې، په بی پورې هم خاندې، او په سی پورې هم خاندې، نو ستا ډسټنکټیونس څه شو؟ هغه لو شو. او اټریبیوشن څه شو؟ ډسپوزیشنل شو. دلته کې بیا تاسو دغه خبره فټ کولی شئ چې خنداشین دی، دلته کې دی په اے پورې هم خاندي، په بی پورې هم خاندي، او په سی پورې هم خاندي، نو ډسټنکټیونس د ده نشته، د ده یونیکنس نشته، خو دی څه شو؟ دی هغه ډسټنکټیونس د ده لو شو،
او اټریبیوشن د څه شو ډسپوزیشنل شو صحیح ده. reactions to other stimulus is different صحیح شو. was for example د لفاظ کې چې دی نو reaction to other stimulus is same was د لاندې کې reaction to other stimulus is different. نو high distinctiveness او attribution سره situational دی. ګوره اوس فار ایگزامپل ته صرف په A پورې خاندې او په B C پورې نه خاندې نو ستا distinctiveness high شو که نه. distinctiveness د څه شو high شو خو attribution د څه شو situational شو صحیح ده. په بی سی پورې چې فار ایگزامپل ډسپوزیشنل وی نو تا به په ټولو پورې خاندل خو ته خنداشین نه صرف په د ای پورې تا ځکه وخاندل چې هغه سچویشن داسې و صحیح ده. نو دلته کې چې کله فرض کا ډسټینکټیونیس های شو ستا نو ستا اټریبیوشن به بیا صحیح سچویشنلی صحیح شو.